की डिफिनीशंस आप लोग इंट्रोडक्शन इनफैक्ट आप लोगों से मैं करवा चुका था कल दी په باره کې ما تاسو ته ویلي وګڼه چې دا ډیپ لرنینګ بیگ گایز دي ته وایي د یوګن شمیندر چې کوم دی سویس ای لیب د سره خپل ملو شوی او دا څلور کسان دي ډیر دي ته ډیپ لرنینګ گایز وایي دا ډیر مشهور دي ډیپ لرنینګ ریلیټډ ټیک ده اوس دلته که تاسو وګورئ ریزلټ آن MNIST تاسو ته ما ویلي دی چې یو ډیټابیس دی almost 70,000 handwritten digits چې کوم دي 0 to 9 د دې ایمیجز پکې پراته دي سایز 28 into 28 دی آی باندې خلکو چې کله مختلف ماشین لرنینګ الګوریتم یعنی نیورال نتورکس کنه اپلای کنو سر ریزلټ راغلی ګوره نیو نیورال نتورک دا د نیورال نتورک یو قسم دی یا تاسو وایي چې یو ماډل دی او هغه اکورسی په 96.59% راو ٹھیک شو support vector machine it is also a type of neural networks that up in 94.35% optimal SVM optimized support vector machine چې کوم دی دا up in 98 دا ښه ریزلټ دی خو ټولو کې ښه ریزلټ لاندې دی د state of the art convolutional neural network CNN چې کوم دی 99.79% د ریزلټ راوړي باندې نو it means چې مختلف الګوریتمز په MNIST ډیټابیس باندې ډیفرنٹ ریزلټ ورکړی دی ټولو کې ښه ریزلټ په چې کوم دی هغه د کنولوشنل نیورال نتورکس دی ټیک شو او دا هینډ ریټن ډیجټس دي چې کنولوشنل نیورال نتورکس په ښه پرفارمنس ورکړی دی وګوره تاسو نه شو پیژندلی چې دې کې کمی کمینسي دي خو چې کله د ماډل له ورکړه دا انپوټ نو هغه ریکګنایز کړه چې دا کمینسي دي ټیک ده اوس ډیپ لرنینګ وینز چې کم کمپټیشن شوی دي او هغه څنګه وین شوی دي په کم کال کې کنه مختلف کمپټیشن هغه مې درته په دې پیج چولې دي دا تاسو ګوګل ته لاړ شئ الته سرچ کړئ او وی ګورئ چې کم کمپټیشن کې څه شوی دي څه آوټکمز دي ٹھیک ده نو ما سره دلته سټونټان دي وعلیکم سلام اورنګزیبه نور لکان چرته دي ها او دلته دا سپیشلی د حمزه لپاره دي کنه او د حمزه لپاره دا سلاید ما جوړ کړی دی چې MICCAI 2013 ګرینډ چیلنج آن مایټوسس ډیټیکشن کنه مایټوسس ډیټیکشن لپاره دا یو ګرینډ چیلنج شو 2013 کې او دا ډیپ لرنینګ ټیکنالوژي کې مختلف قسم ټیکنالوژیز راغلي خو دا وین کړی چې هغه کسانو هغه ګروپ وین کړو چې ډیپ لرنینګ یوز کړو ټیک ده ICPR 2012 کې شو contest on mitosis detection in breast cancer histological images کنه دا په 2012 کې شو نو دا چې کوم ډیپ لرنینګ وین کړو ټیک ده او بیا په 2012 کې یو بل هم شو کمپټیشن چې هغه ته وایي ISBI 2012 brain image segmentation challenge with superhuman pixel error کنه ریټ superhuman pixel error rate دا هغه چیلنج کوم مین اوبجیکټیو دا او دا چې کوم د ډیپ لرنینګ وین کړو ٹھیک ده IJCNN 2011 کې دا شو traffic sign recognition دی traffic sign recognition competition only our method achieved superhuman results چې کوم د authors چې کوم دغه کنه د introduced یا proposed چې کوم الګوریتم میتھډ هغه چې کوم دی غټلې و وین کړو خو یوزینګ ډیپ لرنینګ ټیک ده بیا ICDAR 2011 offline Chinese handwriting competition دا چې کوم دی هم یو کمپټیشن 2011 کې شو او هاند رائټینګ کمپټیشن دا ډیپ لرنینګ وین کړو آنلاین جرمن ټرافیک ساين ریکګنیشن کنټیسټ دا یو کنټیسټ او مقابله و او دا چې کوم دی ډیپ لرنینګ وین کړو ټیک شو دا ټول تاسو ګوري عربیک کنیکټډ هاند رائټینګ کمپټیشن هاند رائټینګ فارسی عربیک کریکټر ریکګنیشن دا ټول په 2009 او دغه دور راجوړو نن سبا وړه تر کې شو او دا انټل 2009 اوله تر 2000 انټل 2013 پورې دا تاسو ته ما او فولو کنه چې دا د کمپټیشن شوی دی په ډیپ لرنینګ باندې او هاند ریټن ډیجټس ریکګنیشن سیګنل ساين ریکګنیشن کنه ټرافیک ساين او مایټوسس ډیټیکشن لپاره او فارسی عربیک کریکټر بیا په ګوره فرنچ کنیکټډ هاند رائټینګ کمپټیشن هم شوی دی اخیرنه ټولو کې ګوره 2009 کې نمبر 1 کمپیر د اوروي پیج اون هاند رائټینګ ریکګنیشن او دا یو پیج دی باندې ډیپ لرنینګ کمپیریزن شوی او مغه جوګن شمیندر کړي دا نامه پکې دی لینک وګورئ
دا به تاسو لړ شي هلته فردر سټډي کوي کنه دا به صرف تاسو ته ما واچول حمزه د لپاره مې صرف پرټیکولرلی دا واچول چې هغه ډېر انټرسټډ وي د کمپټیشنز کې چې هغه لړ شي دا کمپټیشن وګوري ټیک ده سټډي کې چیرې دی کې څه چل شو اوس راځي ډیپ لرنینګ پرفارمنس پتا اوس دلته نه پته ولګي چې 1990 خوشا دور کې کنه بلکې 19 مید 1990s کې 95 خوشا دا سپیچ ریکوګنیشن په ډیپ لرنینګ کې شوی دی امپلیمنٹ کېدل شروع شو او دا پرفارمنس تاسو په وړاندې دی چې څومره لاندې راځي کنه نو عمره دا ښه پرفارمنس دی خو کته دی نون ډیپ لرنینګ دا چې کوم دی دا سکوير دا ډیپ لرنینګ دور دی خو کدی نه بره ته وګورئ نو دا سپیچ ریکوګنیشن چې کوم پرفارمنس او امپروومنت اورډر خنو خو کدلته تاسو یوزینګ ډی ال ته راشي دی سرکل ته وګورئ د پرفارمنس د ډیر ښه دی مطلب ډیپ لرنینګ چې کله په سپیچ ریکوګنیشن کې وشي کنه نو هغه ښه پرفارمنس ورکوي سپیچ ریکوګنیشن ډیر enhance شو ډیر امپروومنت ترقی پکې وشو بیکاز اف ډیپ لرنینګ ټیک ده نو اوس 2010 پورې دا دی اوس 2010 اونورډ خو نن سبا د لس کالو شو د کې هو نورم ډیره ترقی شوې ده او ډیپ لرنینګ کې بیا نورم فردر امپروومنت شوې ده ترقی پکې شوې ده کنه اوس دا وری سپیچ ریکوګنیشن نو سپیچ ریکوګنیشن کې بیا ریل ټایم چې سره خبره کوي په ریل ټایم کې هم په هغه ټایم هغه ټرانسلیشن کې سپیچ ټرانسلیشن کې یو ور مایکروسافټ ریل ټایم سپیچ ټرانسلیشن دا سن 2012 کې ریک راشد انتیانجن کنه چاینا کې دا صورت وای چې د ایگزیبیشن یا د چې کوم انټروډکشن شو کنه چې لکه سپیچ ټرانسلیشن مسینګه کوي ریل ټایم کې سکایپ ریل ټایم ټرانسلیشن هم شته چې ته په سکایپ خبرې کې او په هغه ټایم باندې ریل ټایم کې دا ټرانسلیټ کیږي مطلب ته پښتو کې خبرې کې او هغه اتوماتیکلی انګلیش ته ټرانسلیټ کیږي ټیک ده دغه سیده کوم یو مثال درکو کنه نو دا به دي چې کړي به یو څو لیمیټډ لانګویجز د لپاره به کړي یا به فرنچ جرمني یا به پکې دغه وي چاینیز وي انګلیش ته لپاره به کړي کنه نو دا بیا که تاسو ګورئ ډیپ لرنینګ فردر ان ال پی د لپاره نیچرل لانګویج پروسیسینګ لپاره دا وګوره بیگ ډیټا چې کوم د موږ سره مونولینګول ډیټا ټیک شو او بیا چې کوم د موږ سره دغه د څه ورته وایي ملټي لینګول ډیټا ده او ملټي موډل ډیټا ده ملټي لینګول چې یو زیات لانګویج دی ټیک ده خو دا د بیگ ډاټا دورو خو چې دی باندې کله ډیپ لرنینګ اپلای شو ریکرنټ نیورال نتورک کنولوشنل نیورال نتورک او ریکرسیو نیورال نتورک دا ایروز بره طرف ته دی ګوره ها چې ډیپ لرنینګ بیا ډیپ لرنینګ اپلای شو هغه نه پس سیمنټک ویکټر سپیس دیته وړي او بیا چې کوم دی اپلیکیشنز اپلیکیشن چې څنګه سافټویرز واړه استعمالو د ان ال پی لپاره پارټس اف سپیچ ټیګینګ پکې کېږي پارسینګ کوالټي شورنس کنه او کیپشن ډایلاګ امټي ورډ سیګمنټس دا نو دا چې کوم دی د ډیپ لرنینګ فار ان ال پی هم دا سناپ شاټ ما دی د لپاره چولې چې تاسو ته دا وخم چې ان ال پی په ډیپ لرنینګ کې امپلیمنٹ شوی دی ولګ نه ډیر زیات په ان ال پی باندې یوزینګ ډیپ لرنینګ ډیر زیات کار شوی دی د مین ابجیکټیو په دې سلایډ دا دی ټیک ده دلته راشي پاور اف ډیپ لرنینګ وګورئ کنه اولډر میثډز چې کوم دغه پرفارمنس وګورئ چې اماونت اف ټیک ډیټا به څومره زیاتې ده هغه عمره دغه یو پرفارمنس ډیر ښه کېدونه خو بس داسې یونیفارم کنسسټنټ دا اولډر میثډ او چې کله ډیپ لرنینګ راغو وګورئ دا ګوره دا پرفارمنس ته وای اکسس او دا ایکس اکسس ډیټا ښيي نو د ډیپ لرنینګ پرفارمنس وګورئ کنه کم ځای ته لاړ وګوره څومره ګیپ ته دوړو کې نو اټ مینز چې ډیپ لرنینګ ډیر ښه دی د ادر میثډ ادر کنونشنل یا ټریډیشنل میثډز چې کوم دی ټیک نه دا وګورئ انډرو ان جی تاسو او پیژندو دلته تمام خو دا تصویر دا انډرو ان جی دی دا انډرو ان جی سټانفورد او بیدو کې کار کوي بیدو یو کمپنی ده چاینیز او دا هغه دا سرکل اف ای آی ورچ سرکل اف ای آی داغه پروپوزل دی دا انټروډوس کړی دا و چې یوزرز چې کله ډیټا کې ای ای انوالو کې نو هغه نو یو ډیر ګریټ پروډکټ راځي او دا سرکل وی جاری وي یوزرز ډیټا چې ای ای پکې انوالو کې وګوره ای نو یوزینګ ای ای کنه نو هغه پروډکټ وی سی یو ګریټ پروډکټ وي نو دا ډیپ لرنینګ سره ریلیټډ دی چې لکه تاسو ای ای پرټیکولرلی ډیپ لرنینګ په خپل ډیپ لرنینګ انوالو کوي په خپل ایکسپریمنټس کې یا خپل ایکسپریمنټس یا ډیټا تاسو پروسس کوي امپلیمنٹ کوي انالایز کوي یوزینګ ډیپ لرنینګ ټیکنیکس سو the product will always be a great product ٹھیک ده یا it will result in a great product اوس دا وګورئ کنه ډیپ لرنینګ
اوس نن سبا دور کې artificial intelligence ډیر زیات سمارټ شو. څنګه سمارټ شو چې machines can now recognize objects and translate speech in real time. real time کې د شي نه پیژني په هغه ټایم نه اخلي، آفلاین نه دی، په هغه ټایم د ریل ټایم کې ته ورته یو شی مخامخ راولې ته وایي دا دی، او په ریل ټایم کې ته خبرې کوو، په ریل ټایم کې د ټرانسلیشن هم کوي ستا د لینګویج. ټیک ده، نو دا 10 بریک تھرو ټیکنالوژیز ان 2013 دا په 2013 کې دا بریک تھرو راغلی. نن سبا خو ډېره ترقي پکې وشوه په ریل ټایم کې. ټیک ده، او چې کوم بګ پلیئرز دي غټې کمپنیانې دي چې په ډیپ لرنینګ کې په ماشین لرنینګ کې انوالو دي. ډیپ لرنینګ هغې ته موږ وایو چې کله په نیورال نیټورکس کې دننه هیډن لیئرز ډېر زیات شي، څومره چې لیئر زیاتېږي او هومره ډیپ لرنینګ ښه کېږي، او دې ته موږ ډیپ لرنینګ وایو. ټیک ده، نو دا بګ پلیئرز دي پکې فیسبوک دی، مایکروسافټ دی، ګوګل دی، ټویټر دی، یاهو دی، آی بی ایم دی، انویډیا دی، او بایدو دی. بایدو چاینیز کمپنی ده. ټیک ده، نو دا غټې کمپنیانې چې په ماشین لرنینګ کې کار کوي او دوی ډېر کار وکړو په ماشین لرنینګ کې. دا یو آرټیکل دی، تاسو له ما دلته په دې سلایډ باندې واچولو، دا تاسو مست سټډي کوئ دا آرټیکل، هیومن لیول کنټرول تھرو ډیپ رینفورسمنټ لرنینګ. چېرې تاسو په ماشینز کې یا په گیمز کې که نه هیومن لیول کنټرول به څنګه ګین کوئ چې د انسان عمره ایکول پرفارمنس راشي. نو هغې ګوره ډیپ لرنینګ، ماشین لرنینګ، رینفورسمنټ لرنینګ یا ډیپ لرنینګ سب ټایپس تاسو ویلی شي، یا it can also in fact it is also called machine learning. دا machine learning کې راځي. ټیک ده، نو using machine learning وګوره ګوګل ډې مایند یو کمپني ده د ګوګل. ټیک ده، په لندن کې هم د دې مین برانچ ته او سبسیډریز بیا نور ځایونو کې هم شته. نو دا نیچر کې دا آرټیکل پبلش شو دی، دا دغه ګیم نه دي، دا نامرانه یې شو دا 2D گیمز چې کوم دی، هغې ته ډېره اټاري گیمز که نه، په اټاري گیمز باندې دي دا ایکسپریمنټس کړي او دا ډېر ښه پرفارمنس د دې راغلی. نو دا آرټیکل تاسو وګورئ، دې کې تاسو ته به د ډیپ لرنینګ د فایدې پته ولګي چې دا ګوره څومره ډېر گیمز دي اخیستي. دې سیټ ته وګورئ، دا ټول اټاري گیمز دي او هیومن لیول پرفارمنس پې ورکړی دی، چا یوزنګ ماشین لرنینګ. ټیک ده، او بیا چې کوم دی دا الفاګو تاسو ته دی الفاګو فلم معاملې دي. الفاګو یو گو گیم دی، پروګرام دی انفیکټ، او دا چې کوم دی ګوګل ډیپ مایند والا ډیولپ کړی دی یوزنګ ډیپ لرنینګ، او دې چې کوم دی د دنیا چې کوم ورلډ چمپینز او ښه پلیئر شو د ګو هغې بیټ کړي دي. نو وګوره یوزنګ ډیپ لرنینګ څومره طریقې شوي، ډیپ لرنینګ یوز کو دا پروګرام یې جوړ کو، ځینې انسانان نشي ګټلی. د چیس ریلیټډ چیس خو نه، خو دې ته گو وایي اصل کې، او الفاګو د دې ورژن دی. اوس خو الفا زیرو پته نه څومره ورژن راغلی د الفاګو، خو په 2016 کې که 15 کې خو راغلی، اوس خو 15 کاله وشو. ټیک ده، نو دا هم یوزنګ ډیپ لرنینګ وګوره څومره طریقې شوي. ها بیا راځئ، اوس دا د تاسو ته پاسټ او پریزنټ فرق ښیم. پاسټ کې موږ سره که تاسو وګورئ سی لینګویج، میټ لیب و، ټیک شوه، او اکیډمیک ایوالویشنز و که نه، کرونا لایک. ټیک ده، او بیا بیک پروپاګیشن فیچر انجینیرینګ به موږ سره سی پی او هغه وخت او ډیټا به موږ سره به هغې لیبلینګ کېدو. د یامله مطلب یټ انادر ماشین لرنینګ اپلیکیشن دی که څه شی اخر ای معنی هیر دی، خو دغه د یامله دغې ته وایي. پروبیلیټي وای ګیون ایکس به موږ سره، نو موږ به لاجسټک ریګریشن یا اکټیویشن فنکشن چې کوم ټینجنټ هایپربولیک وغیره دا به موږ یوز کړه په پاسټ کې، او موږ سره به سی پی او نو دومره طریقې نه وه. نن سبا که ته راوړې پرزنټ د موږ سره جی پی او ده، او موږ سره ریلو اکټیویشن فنکشن دی، میکس اوټ موږ سره ریګولرایزیشن ټیکنیک دی، بیک پروپاګیشن راو ډراپ اوټ هم ریګولرایزیشن ټیکنیک دی، دا بیا ګریډینټس دي، سټوکاسټک ګریډینټ ډیسنټ که نه، او بل دا ای ایس جی ډي دی، دا هم دی اټو انکوډرز، بیا د نیورال نیټورکس مختلف قسمونه راغلي. ویک سلیپ، کریکولم لرنینګ، تاسو ته پته کریکولم لرنینګ داسې چې سټپ بای سټپ ورو لرنینګ پې زیاتېږي. څنګه چې ماشوم کلاس 1 کې هغه ته د کلاس 1 مطابق سبق ښيي، بیا 2 کې لږ ورته ګران کړي، بیا 3 کې ګران کړي، داسې ورو پې بوجه چې ورو هغه باندې لرنینګ کوي تر میټرکه پورې. هغه نه ښه سټوډنټ مطلب هغه ښه لرنینګ کړی، بیا تیار شوی میټرک کې. ټیک ده، نو دغسې دا کریکولم لرنینګ کې چې موږ کله ماشین ټرین کوو هغه باندې لرنینګ کوو، نو په سټپس کې ورو کریکولم وایز لرنینګ کوو. کېږل تاسو ته پته دا یو پلیټ فارم دی، دې باندې ډیټابیسز ډیټا سیټس پراته دي، موږ ترې نه ډاونلوډ کوو. او نن سبا موږ سره د څه شي دور دی، وګوره کیوډا تاسو پیژنئ، سپیډ اپ دپاره موږ یوز کوو چې کله خپل موږ یو ماشین ټرین کوو، یو ماډل، یو نیورال نیټورک ټرین کوو، نو کیوډا یو سافټویر دی
دا چې تاسو انسټال کې په خپل جی پی یو کې نو لرنینګ به ډېر کویک کیږي فاسټ کیږي. ټارچ ډیپ لرنینګ لایبرري ده، دی انوم لایبرري ده، پایلرن هم ده، ټیک ده، کیوډامټ، دا ټول ډیپ لرنینګ لایبرریز دي موږ سره نن سبا. او دا وګورئ دا موږ سره هغه نیورال نیټورکس دي چې موږ سره نن سبا پی اف ایکس راتګ پاسبل دی. دا پهله پاسبل نو مطلب چې تا سره آوټپوټ نو هغې نه ته انپوټ هم راوستی شي، دا تا ته ډیټا اخلي ټوله، ټیک ده. او دې کې لیبل سوپروایز لرنینګ یوز کیږي، نو لیبلینګ پکې شوي، ټیک ده. نو آی هوپ چې تاسو پوه شوي اوس وات ام آی ډوینګ. دا سلایډ باندې باندې لیکلي وات ام آی ډوینګ، د دې دا مطلب چې ته نن سبا څه کوې، دنیا خو ډېره لرې لاړه، هغې خلکو څه څه ونه کړ، ډیپ لرنینګ یې یوز کو، څومره اچیومنټ، څومره غټ غټ دغه اچیومنټس یې وکړه، مطلب هیومن لیول پرفارمنس ته ورسېده چې ماشین به پرفارمنس ورکوي، خو آلموسټ زه لفظ یوز کوم آلموسټ ایکول ټو هیومن که نه. خو زه ته چېرته یو موږ چېرته یو دا سلایډ د دې لپاره چېرته تاسو هم لږ محنت وکړئ، زه هم لګیا یم چې وټ ام آی ډوینګ چې موږ څه کوو، موږ هم دغه فیلډ کې خپل کنټریبیوشن کول پکار دی، ټیک ده. دا سلایډز ما کوم ځینې تاسو له تیار کړي دي، هغه کتابونه ما دلته ریفرنسز ورکړي دي. یان ګوډ فیلو دی، یو ډېر ښه اتر دی د ای آی، او یوشوا بینګ یو د ډیفینیشن ما ته سوري انټروډکشن ما تاسو سره کړی مو وختي، او بیا ارون کوربیلی دی ډیپ لرنینګ ایم آی ټي پریس ټو دا بوک دی، بیا مایکل نیلسن نیورال نیټورکس اینڈ ډیپ لرنینګ دی، نما سټینفورډ کورسز دی نیچرل لینګویج پروسیسنګ ډیپ لرنینګ، کنوولوشنل نیورال نیټورکس فار ویژوال ریکوګنیشن، او انډریو انجی انسوپروایزډ فیچر لرنینګ اینڈ ډیپ لرنینګ، ټیک شو. دا هغه بوکس دي یا سورسز دي چېرته ما دا پریزنټیشن تاسو لپاره تیار کړو. نن والا